नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लज़ीना आहदत मिनहुम थुम्मा यनक़ुदूना अहदहुम फ़ी कुल्लि मर्रतिन व हुम ला यत्तक़ून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरतुल अनफ़ाल लसम पाराश 55 नंबर आयत मक्की आयतों की द काफिरानो हालत बयान छो कि द काफिरान द ज़नावर न हम बदतर दी और मखलूक़ात के बदतरीन मखलूक़ द काफिरान। उस परी आयतों की अल्लाह पाक द काफिरानो व द खिलाफी और द द्वी क़बाहत न ज़िक्र कई और द द्वी ईमान नरवल ज़िक्र कई जिदीद वजना भी मक़दस मकबानी बदतरीन मखलूक़। शान नुज़ूल द आयतुन तासिल कलच नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द मदीने मुनव्वरे हिजरत वकड़ो न मदीना मुनव्वर की यहूदियान वसेदन यहूदियान की गट कबाइल बनु कुरैज़ा और बनु नज़ीर द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरबी मुआहद वकड़ो यो मुआहदे मदी बांध वकड़ा कि ज़मंगा फल मर्ज़ी इख्तिलाफ की वमंग नबी अलैहि सलाम द फैसले पाबंदी हम मुआहदा की यो शर्त दो वेम शर्त पदी मुआहदा के दो कि द मुसलमानान खिलाफ बहिस किस्म जंग की चासर मरगितिया न को और द मुसलमानान सर बखबल हम जंग न को लेकिन दी मुशरिकात दी यहूदियान दाखला मुआहदा मा तकड़ा और द बदर प मुक़बान दी द काफिरान सरा इमदाद या चिकला प बदर के अल्लाह पाक मोमिनान तफत हवर कड़ा द यहूदियान शर्मिंदशु चिमुन को मुआहदा मा तकड़े नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरागल देर हुजूर ने उकड़ल चमुन न गलती शिवेदा आइंदा द पारा मंग ब्या गलती न को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी सरात मुआहदी तजदीद मुआहदे ब्या नवे कड़ा ब्या चकल द खुद गजा उशला और द खुद ब गजा की मोमिनान तशकस्त मिलो और काफिरान तज़ाहिरी कामयाबी मिलो शुआ ब्याद दी यहूदियान सरदार काब बिन अशरफ यहूदी मुशरिकान द मक्की तरागी और दीते मुबारकबाद वर्क और द मुसलमानान खिलाफ दीत द हर किस्म तावन मुआहदा उकड़ा जिस्तासु द मुसलमानान खिलाफ कल जंग भी मुबस्तासु मलगरियु और आगीते डट गिर न वर्क नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह जल्ल शानुहु द आयतुन नाज़िल करल चिदाम यहूदियान दी पवादा बात बरकरार न पाती कीगी हर कल चिदवी वादा की दा वादा भी मातवी या अल्लाह जल्ल शानुहु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो फरमाई कचरी दा यहूदियान चिता सरे वादा उकड़ो द वादे खिलाफ वर्जी उकड़ा द जंग पर मैदान के द्वी तालान दिखड़ल द्वी सरदा से जंग उका चनोर काफिरान द द्वी न इबरत हासिल फशर्रिद बिहिम मन खल्फहु फसिरी लिखी चददी माना पदी बांध रुस्तनी खलक ओ जरव यरदी तदा से सजा वर्का च रुस्तनी काफिरान द द्वी न इबरत हासिल की चिद मोमिनान खिलाफ मैदान तबिया सुकनर हाँ कि यो जमात तक यहूदियान चिस्तासु दागी सर मुआहदा शुवी तासु दागी सर प मुआहदा की खियानत खिलाफ वर्जी मकरो
په معاهده باندې تاسو کلک اوسئ. کدی یهودیانو یا د دې معاهدې والا جماعت ستاسو سره معاهده ما تکړه، تاسو بیا باغی باندې کدا معاهدې ما تول دوی ښکارا وکړل، بیا پدی باندې تاسو بغیر خبرداري حمله وکړو او کنا د دوی د خلاف ورزي يروي نو تاسو ته اختیار دی کوم معاهده باندې دوی سره برقرار پاتې کیږي او کدی تخبل معاهده واپس کوي نو چې واپس کوي دوی ته خبرداري ورکړي چې تاسو زمون ترمنځ معاهده ختمه ده، مخکې زمون او تاسو ترمنځ معاهده نشته. نو که بیا په حمله کوي اول به خبرداري ورکوي، ځکه چې معاهدې نه بعد بغیر تنبیه خبرداری باغی باندې حمله یا جنگ کول دا به خیانت وي او خیانت الله جل شانه نه خوښي. او کنه دوی معاهده ما تکړه په خپل دوی دي چې موږ معاهده ما تکړه ده، نو بیا بغیر د خبرداری تاسو مؤمنان په دوی حمله وکړو. لکه د مکی مشرکان د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره د حدیبیه په مقام معاهده کړی و، لیکن هغه معاهده د مشرکان خپل ما تکړه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په مکه مکرمه باندې حمله وکړه او کافرانو سره جهاد وکړ. دلته کافرانو ته نبی علیہ السلام مکه تنبیه نو ورکړي، ځکه دې کې مشرکان معاهده خپل باندې ما تکړه. کدی معاهده ما تکړه بغیر تنبیه تاسو حمله وکړي او که معاهده ما تکړه نو تاسو ته يروا بیا بغیر تنبیه د دوی سره تاسو جهاد مکوئ، اول خبرداري ورکړئ، دوی تر دې معاهده واپس کړئ او دا غینه بعد تاسو بیا د جنگ تیاری او د دوی سره جهاد وکړئ. نو الله جل شانه فرمایي الذين عاهدت منهم، هغه کسان چې دی معاهده وکړه چې تا وعده واخیستله د دوی نه، ثم ينقضون عهده، بیا دی ماتوي خپل وعدې فی کل مرة هر پیرا وهم لا یتقون، او دی نه یریږي د الله پاک نه په وعدې ماتولو کې. مؤمن چا سره وعدو کې نو په وعده برقرار پاتې کېږي، لیکن دا یهودیان یا مشرکان د وعدې وفا نه کوي او وعده ماتول د دوی عادت، ځکه د الله نه یریږي چې وعده ماتول خو ګناه ده. فإما تثقفنهم في الحرب، پس که چرتا اومندل دا کافران دا معاهدی والا په جنګ کې، فشرد بهم من خلفهم، پس او یروا په دوی باندې رستنی کافران ای سردا سے جنگ کا چرست خلق د دین او یریږي او آینده د پاره د مسلمانانو خلاف میدان د جنگ ته څوک ناراضي. لعلهم یذکرون د پاره دي چې دوی نصیحت حاصل کی، نو نصیحت حاصل ایمان ورو، نصیحت حاصل کی د مسلمانانو خلاف دشمنی پری، نصیحت حاصل کی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مرګتیا اختیار. معلومه دا شوا د مؤمنانو جهاد د خالص د کافران وجل ندی، کافرانو سره خالص دشمنی نه ده. مسلمانانو جهاد کافرانو ته د الله جل شانه د دین دعوت ورکول، د مسلمانانو جهاد کافران په الله پاک باندې ایمان د پاره تیارول، د خالص انتقامی جنگ نه جهاد د مسلمان دا د فرد ایمان دعوت وي چې کافر د مقابلین عاجز شي ایمان ورکړي، کافر د مسلمانانو امداد او فتح ویني دی بد الله نه ویریږي توبه وباسي، لعلهم يذكرون چې دی الله نه ویریږي ایمان ورکړي. واما تخافن من قوم، او کجرت یریږي د یو قوم خیانتا د خیانتنا، فانبت الیهم علی سوا، پس تو غرزا بیتا د دی هغه وعده په برابرې باندې، وعده ما تکړه نه ده او ته یریږي چې دی به د خپل وعده ماته کی، نو بس بیا ته دی خپل وعده واپس کا چې زمونږ استادو
ترمنځ معاهده ختم شوه مخکې معاهده نشته نو که جنګ وکړو نو بیا به د تنبیه ضرورت نی خو چې معاهده اول ماته شي او که ماته شوي نی نو بغیر تنبیه به حمله مؤمنان په کافرانو نه کوي ځکه بیا به خیانت او الله پاک د خیانتګرو سره مینه نه ساتي ان الله لا يحب الخائنين بشک الله پاک مینه نه ساتي د خیانتګرو سره واخر